میرسیم طرف نیکاراگوا. پخوانی افغان پوځي عبدالواسع صافي امریکا متحده ایالتونو ته د تلو په لار خپلې ویډیوګانې ثبت کړې وې. څو میاشتې له برازیله د امریکا مکسیکو تر سرحده په ژوبلې پښې مزل وکړ. بسیار بندي ده، فکر کنم بارمو دو برابر میشه. هغه چې د طالبانو په بیا واکمنېدو له افغانستانه بهر ته دا له لوړو ژورو ډک سفر پیل کړی و، د امریکا مکسیکو په سرحد کې پولیسو ونیو. دمګړی د تکزاس ایالت په یو فدرالي زندان کې پروت دی. سمیع الله صافی چې د عبدالواسع صافی ورور دی، وایي کورنۍ ډېرې قربانۍ ورکړي او ورور یې د امریکایانو تر څنګ د افغانستان دفاع کوله. He did everything he could to collect, carry and bring his documents to the southern border. هغه هر څه چې ممکن و لزان سره واخیستل، خپل اسناد لزان سره د امریکا تر جنوبی سرحد را ورسول. په دې هله چې که امریکایي چارواکي د اسناد وګوري هغه ته به خراغلاست وایي، نه دا چې په بل زندان کې واچوي. He will receive a welcome. Not to be put in another prison cell. د عبدالواسع ورور یو ډل امریکایي وکیلان او ځینې نور بشرپالان اوس د هغه د خوشې کولو هڅې کوي. مدافع وکیل زاکاری فرتی ته چې د عبدالواسع د خوشې کولو هلې ځلې کوي، پر امریکایي چارواکو غوسه دی چې خپل یو متحدي زندان ته اچولی دی. د هغه قطعه د امریکا د ځانګړو ځواکونو د غړو لخوا روزل شوې وه. هغه له امریکایي پوځیانو سره ډېر له نږدې کار وکړ، د سیمې څخه یې اطلاعات ورسره شریکول. د 2021 کال په اګست کې د طالبانو په بیا واکمنېدو سره لسګونه زره افغانان له هېواده بهر ولاړل. طالبانو که څه هم پخوانیو ځواکونو ته د بخښنې اعلان کړی و، خو د ملګرو ملتونو سازمان او ګڼو نورو بشرپالو ادارو تور لګولی چې سلګونه پخوانی افغان ځواکونه د طالبانو لخوا په خپل سر محاکمه، وژل شوي یا تریتم شوي دي.